د ننګرهار امنیه کمانډانۍ د یک شنبه په ورځ په یو خبری کانفرنس کې رسنیو ته د تیر یوې میاشتې د فعالیتونو په تړاو معلومات ورکړل. مسؤلین وایي 160 تنه د مختلفو جرمونو په تړاو نیولي چې د ګڼو دوسیې بشپړې شوي او عدلي او قضایي ارګانونو ته پیژندل شوي دي. د ننګرهار ولایت امنیه کمانډانۍ مجاهدینو په تېره یوه میاشت کې د بېلابېلو جرمونو په تور 161 تنه نیولي دي. اول د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې مدیریت په تعداد دوه اتیا تنه په مختلفو جرایمو کې نیولی دي چې په دې کې 12 تنه د قتل په قضیه کې 13 تنه د غلا په تور 15 تنه د اخلاقي فساد او نورو جرایمو کې نیول شوي 14 تنه پریبکاري کې 4 تنه د جیل او تزویر کې نیول شوي 2 تنه کمیشن کار نیول شوي 2 تنه غصب کې نیول شوي دي. مبارز رسنیو ته وویل دوران کار ډلو څخه یې وسلې او مهمات هم نیولی دي. د غرض د یو اندازې نشي توکو سره شپږ کسان لاس په لاس نیولي چې امنیه قمانداني کې تر څېړنې روانې دي. د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې مدیریت اول 90 میله بیلابیل ډوله اسلحې نیول شوې، 14 پایره راکټ مرمۍ نیول شوې، 50 پایره د پیکا مرمۍ نیول شوې، 19 عدده د کلاشینکوف شاجورونه نیول شوې، یو تن د یو حلقه چسپکی ماین سره نیول شوی، 4 ارادی مختلف موټر نیول شوی، 3 کسان په پورتنی قضایاو کې نیول شوی دي. د کمانډانۍ مسؤلین د ننګرهار ولسونو ته ډاډ ورکوي چې په یاد ولایت کې د جرمونو کچه له ورځې بلې ته په ټیټېدو ده او د اندېښنې وړ هیڅ نه دي پاتې. د دوی په خبره چا ته به اجازه ورنه کړي چې ورانکاره کړنې ترسره کړي او شته امنیت وګواښي. ننګرهاریانو ته سل په صد اطمینان ورکوو، همدا حالت تاسو په خپله وینئ چې روزانه د حوزو مجاهدین لګیا دي، مجرمان نیسي، غله نیسي، څوک سي په ښار کې بې امنیتي جوړوي، بې نظمي جوړوي. د ننګرهار شریف ولس ته مصیبت جوړوي، هغه ټول انشاءالله د امنیتي ځواکونو لخوا نیول کېږي او په خپله سزا او جزا به رسول کېږي. له دې وړاندې هم ګڼ کسان د بېلابېلو جرمونو په تړاو نیول شوي او رسنیو ته ښودل شوي چې شمېره یې تر سلګونو رسېږي. مسؤلین مني چې د جرمونو ابزار له تېر حکومته دومره ډېر په میراث پاتې دي چې په بشپړ ډول له منځه وړل به یې یو څه وخت ونیسي، خو په خبره یې دومره څه به پاتې نه وي چې ولسونه اندېښنه وکړي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.